دا کوم دا لاین چې کوم د کنین دا جوړ شوی دا ګوره ښه صحیح ده دا دلته پورې دا بره بیا روغه ده دا بره زی ګرم ده دا لاندې دا یخ ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده که خیال کړی هغه شوګر کې چې هغه شي که نه صحیح ده او بعضې خلک کېږي که نه چې خپای ته کټ که یا ته لاس کټ کړو مړه که یا ته لاس کټ کړو مړه یخ یي او هغه بیا یخ یي که نه همدارنګې توره شي دی بیا زخم نه رسي دا اوس که معمولي هم تا زخمي کړو که نه که څه باندې دانې زخمي شو تا به دومره خراب بوی کوي چې کور کې به تیم پاتې نه شي دا خو دا ګری او څټي دا به ته به خامخا زخم کوي خارخ کوي ډېر نو خارخ خو کوي که نه به دا ته داسې کار کوه که نه دې سره چې غوړی په ورته لګوه صحیح ده ته وینې سه غړي باندې ول داسې لږ مالش کوه صحیح ده او دا روغ هغه روي بس Ahem.